د لوی سپیڅلي څښتن په سپیڅلي نامه ټولو د فیسبوک ملګرو ته چې اوس په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څومره بې وروسته ګوري ټولو ته ډېر زیات سلامونه. الله دې وکړي چې ټول سره روغ جوړ یاستئ. نن به په یو څو موضوعګانو باندې خبرې کوو، خو لومړی موضوع چې زه غواړم په هغې خبرې وکړم هغه د طالبانو سفر چین ته دی. چین ته د طالبانو سفر له دې دپاره و چې چین ته دا اطمینان ورکړي یا دا ډاډګرنه ورته ورکړي چې دوی به په د چین هغه مسلمانانو سره مرستې یا مدد یا کومک به ورسره نه کوي کوم یو چې د سینکیانګ دي. نو هغه ډاډګرنه هلته ورکړه، بل چین ته دا ډاډګرنه ورکړه چې تاسو سی پی کې کوم پانګه کوئ یا کوم سرمایه چاته مصرفوئ، نو موږ به هغه طالبانو ته چې دی ورته ټي ټي پي وایي، ټي ټي پي مقصد دا دی تحریک طالبان پاکستان، موږ به د هغوی سره مرستې نه کوو او هغه به موږ په خپل هېواد کې نه پرېږدو چې د پاکستان په اسټبلشمنټ یا په پنجابي آرمي باندې هغې خپلې عملې وکړي. نو دا ډاډګرنه مې ورته هم ورکړه. نو طالبان چین هم ورسره لکه دا ومنله چې که چې د ساسي حکومت راشي نو ساسي حکومت کېدای شي موږ په رسمیت باندې وپېژنو. بله مسله ده، زه چې همیشه ورته پنجابي آرمي وم، خصوصي وخت کې دغه د پښتونخوا پښتانه ملګري زموږ نه خفه کېږي. یو بله د هغې کله کله په ما باندې یوه غټه نیوکه دا کوي، وایي ته ولې زموږ په هیواد پاکستان کې مداخله کې، ولې د پاکستان په حقله یا په اړه باندې ته خبرې کوي. زه د پښتونخوا ورونو یا ملګرو ته دا ویم چې څه کړ که نجیبه درستا واز لږ بندوم، دا وروسته بېرته واز کړم چې کله ستا له نوبت راشي بس صحیح شو. نو زه د پښتونخوا هغه ملګرو ته دا ویم چې هغې په موږ باندې دا نیوکه کوي چې تاسو ولې په د پاکستان په اړه خبرې کوي، یا ولې په پاکستان باندې نیوکې کوي، یا ولې په خپل ملک په اړه خبرې نه کوي. نو زه تاسو ویم ملګرو چې یو خو تاسو د پښتونستان یاستئ، د پښتونخوا یاستئ، تاسو ته زه اول پاکستانیان ویم نه، ځکه چې تاسو په خپله خاوره د زرونو کلونو راسې په خپله خاوره پښتانه باندې پراته یاستئ، او دا د پنجاب سره یو ځای شوې ده او د پنجاب په حاکمیت کې ورکړل شوې ده. نو دا خبره چې ده دا کوم اساس نیوکه چې ده دا لکه دا بې ځایه نیوکه ده. نو زه اصلي خبرې ته راځم. نو د پاکستان دغه اسټبلشمنټ یا د پنجاب اسټبلشمنټ چې په دې کې پنجابي آرمي ته زه ویمه چې هغه پکې واکداره ده، هغه د افغانستان او خاص کر د طالبانو سره دوه مخې سیاست کوي. لومړی طالبانو سره تر هغه وخته پورې مرستې کوي، امکانانو ته برابروي، وسایلو ته برابروي چې دا په افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړي، په افغانستان کې ورانکاري وکړي، په افغانستان اقتصاد خراب کړي، افغانستان پرمختګ ته پرېنږدي، هغه ته پورې ورسره کوي. خو چې کله پوه شي چې دوی اوس په حکومت کې راځي او بیا د یو بل هېواد نه لکه پخوا خو د امریکا څخه ډالر اخیستل، بېرته د هغې له د امریکا څخه ډالرې واخیستل، بیا بېرته ورته دا خپله لاره پرې ازاده کړي، خپلې لارې ورته ازاده کړي، ورته پاکستان کې بیا ډیم ورکوي، بې دماغ اډونه همدغه پاڅېږي، دغه امریکا شوه یا نور قدرتونه شوه، بیا په افغانستان بمباروي او خاص کر طالبان بمباروي. نو طالبان یې څو ځلې خرڅ کړي دي، اوس بیا داسې یو حالات برابر دي. اول خو دوی ورسره ښه امکاناتو ته برابروي، ښه مرستې ورسره کوي، هغه د دې لپاره کوي چې افغانستان د پرمختګ په لار روان نه شي، په افغانستان کې امن رانه شي، افغانستان کې باید همیشه جنګي چې همیشه محتاج وي پاکستان ته. نو هغوی دې سره بیا مرستې شروع کړي دي، خو بېرته بیا امریکا څخه دوی ډالر اخیستلي دي او بیا همدغلته وله باډې ورکوي، همدلزې نه به بیا د امریکا جازونه یا ډرون پاڅېږي او په همدغه طالبانو به بیا بمباري کوي. هغه صرف د افغانستان بربادي غواړي، که هغه د طالبانو په واسطه وي، که د امریکا په واسطه وي، یا کوم د بل د دوی جوړ شوي کوم بل ګوند په واسطه باندې، خو صرف افغانستان کې ورانې غواړي، هغه د پاکستان د افغانستان بربادي غواړي، نه کوم بل خاص مقصد دوی پکې نه لري. نو باید طالبان په دوی باندې پوه شي، سولې ته حاضر شي او د خپله د افغان دولت سره سوله وکړي. همدا پالیسي دوی دو مخه پالیسي د همیشه د دولتونو خلاف مړي، چې هغه په افغانستان کې هر دولتي یا هر حکومتي پنجاب همدغه پالیسي په مخ باندې وړي. نو موږ افغانان باید په خپل مینځو کې کینو، خپل مینځ کې سوله وکړو، باید پنجاب کومې دغه پالیسیګانې چې دي یا د هغې کوم دا مغرض هدفونه چې دي، باید دې دپاره موږ استعمال نه شو، خاص کر طالبان ورونه باید دې دپاره استعمال نه شي لکه دا اوس چې استعمالیږي. نو یو بل دغه چې دی د ملي بیرغ ورځ ده، دا ملي بیرغ چې دی دا یو منل شوی بیرغ دی، ټولو قومونو او ټولو افغانانو منلی دی، دا زموږ ملي بیرغ دی، باید دې موږ احترام وکړو، ځکه نن د ملي بیرغ ورځ وه.
نو دې په خاطر باندې چې اوس طالبان راځي او په یو ځای ونیسي او هلته د خپله بیرغ جګي نو دا خو ملي بیرغ کې دی، دا خو د یو ګوند بیرغ دی او د افغانستان بیرغ راکته کوي، نو دا خو د یو ګوند بیرغ دی، هر ګوند به راځي خپل بیرغ به جګي، یا به افغانستان هر ګوند چې نیسي هغه چې خپل بیرغ راوړي نو بیا خو د افغانستان بیرغ به هېڅکله معلوم نه شي، ځکه چې هر یو سړی به راځي خپل بیرغ به ځان سره راوړي. بل په افغانستان کې زمونږ هغه چې مونږ ورته لنډغر وی او د شمالي ټلواره دغه چې دا دام یو کله کله ځینې وخت کې خپل ملي سرودونه غږوي چې هغه خپله د افغانستان ملي سرودونه یا خپله جنډه پورته کوي، هغه هم ډېر مخلص خلک دي، د افغانستان په ګټه باندې نه دي. نو زه نن ډېرې خبرې نه کوم، بس ما یو څه خبرې کولې. زه نجیب راسه صاحب ته هم وخت ورکوم، هغې خپل بیرغ په خپلو غولو باندې اچولی دی، ځکه د ملي بیرغ ورځ ده. نو هغه به تاسو سره څو خبرې وکړي چې بیا نورې څه خبرې وي، زه به تاسو سره خپل شریک کوم. راسه صاحب. بلې زواني صاحب، زما خبرې درځي. دوستانو زمانی صاحب خبرې وکړلې او زه هم دې خبرې ته راځم، ځکه چې په ځان مې بیرغ دی او په سر مې دغه دی، یعنی دا په دې معنا چې وطن زمونږ دغه بیرغ زمونږ ځان هویت دی. نو دغه ورځ دې ټولو ته مبارکي او انشاءالله چې همداسې به دغه بیرغ راپانده اوسي او ټول افغانان به انشاءالله مشترکه د دې ساتنه کوو. نو دا ورځ د دوستانو ټولو ته مبارکي. دوستانو بیرغ زیاتره خلک وایي چې دغه بیرغ خو دا خو یوه تیکه ده او یو رسم دی یا مثلا یو نوشته ده جوړه شوې ده، یعنی چې دومره دغه ورته نه ورکوي، اهمیت ورته نه ورکوي. ولی بیرغ چې دی دا زمونږ ملي هویت دی، دا زمونږ څرګندونه ښیي، دا زمونږ هویت ښیي، دا زمونږ کلتور ښیي، دا زمونږ فرهنګ ښیي، په مجموع کې دا زمونږ ځان ښیي چې مونږ یو څوک یاستو، یو چیرته اوسیږو، یعنی یو خپل هویت لرو، خپل ملیت لرو، خپل قوم لرو، خپله ژبه لرو، چې یعنی چې دا زمونږ هویت دی چې دا مونږ ټول نړیوالو ته یا ټولو ته مونږ دا څرګندوي. نو په دې ارتباط خبرې ډېرې زیاتې دي، زه نه غواړم چې نو خبره راځو. د څنګه چې زماني صاحب دا خبره وکړه، لکه طالب او که هر څوک یا بله ګروي، که جمعیت یې، که حزب اسلامي، که طالبان یې، که هر ګروي، دا هغه په عدلي لحاظ باندې دی حق لري چې یو سازبان، یو ګرو، یو څوک اوسېږي، خپل بیرغ ولري. ولې دا په دې معنا نه ده چې د ملي بیرغ دې بې احترامي وشي. نو د ملي بیرغ دا د ټولو وظیفه ده چې زموږ د ملي بیرغ باید ښه په کلکه ساتنه وشي او هیڅوک ته دې بې احترامي ونه کړي. خدای ناخواسته که په وطن کې زموږ په ملي بیرغ بې احترامي کېږي او خپله د افغانانو دخوا کېږي، نو بیا نو نور دا نور خلک به مونږ ته څه وایي، دنیا به مونږ ته څه وایي چې یو څوک چې د خپل ملي هویت د خپل دغه ساتنه نه شي کولی، نو هغه به نورو ته څه وښایي. نو په دې هکله ډېرې زیاتې خبرې دي، زه ډېرې خبرې نه کوم چې خبرې اوږدې نه شي. نو زماني صاحب یو څو خبرې وکړي او انشاءالله زه که څوک دوستانی زماني صاحب او غواړي مونږ سره په دې لایف کې شریک شي او مونږ سره یو ځای یا سوال ولري یا غواړي چې راشي مونږ سره، نو هغه خراغلاس ورته وي او هغه لینک که تاسو شیر کړئ، نو دوستان کولی شي چې مونږ سره دې خپرونه کې په لایف توګه ګډون وکړي. نو زماني صاحب زه تاسو ته وخت درکوم، تاسو یو څو خبرې وکړي بیا به انشاءالله. نو زه لکه دغه مغلي خپل د شرې کاري او ملګری غواړي او غواړي خبرې وکړي او ګډونو کې، ځکه مونږ دومره وخت بیا نه تېرو، نو کولی شي تاسو مونږ ته پاس وکړئ، مونږ به تاسو دلته راپورته کړو او خپل سټوډیو ته، او تاسو کولی شئ په دې کې برخه واخلئ. خو زه د هغې نه مخکې چې یو څو خبرې نورې وکړم، زه په دې اولن غوندې نظم دی دی کې دا د بیرغ په باره کې هم دی، نو ځکه دې په خاطر باندې له تاسو سره شریکم، بیا وروسته یو څو خبرې کوم، بیا بس کوو که څوک رانغله. نو شیر داسې دی، یو څو څلوریزې نه لږ اندازه دی، وایي څومره ښکلی نوم افغانستان دی، څومره ښکلی نوم افغانستان دی، دا چې زیږولی یې افغان دی، درې رنګه بیرغ زمونږ ځلان دی، دا زمونږ عزت زمونږ شان دی، مینه ورورولي زمونږ شعار دی، سوله پرمختګ زمونږ ارمان دی، نشته سر کوچنی بورا په مونږ کې، دلته برابر هر یو انسان دی. ورونو ډېره زیاته مننه. خو مولانا فضل الرحمن راته رایاد شو، مولانا فضل الرحمن صاحب همیشه د افغانستان طالبان سپورټ کوي، خدا د دې د همیشه داسې څه دومره خېوندي، لکه دوی چې کله په وخت کې ځینې نوي کم نوي ځوانانی او عمرونه کمی، هغوی ته معلومات نه خو چې کله امریکایانو په افغانستان باندې حمله وکړه، نو په وخت کې
یو څو مود وروسته په پښتونخوا کې د مولانا فضل الرحمن صاحب د حکومت راغې جمعیت علما اسلام چې د دیو بندې دغه حکومت راغې هم دغه کراچۍ د لارې په چکله د ناټو او د امریکا ټانکونه او کاروانونه او مهمات راتېرېدل د خیبر پښتونخوا په لار باندې به افغانستان ته راتلل نو نخ مولانا فضل الرحمن په هغې باندې اعتراض کوو نه یې کله د جهاد غږ پورته کړو خو چې کله به دا افغانستان ته ور داخل شو نو هلته بیا د جهاد غږ کوو نو زه ته یم چې د جهاد کېدلی خو په پاکستان کې څلور اډې وې نو په هغه څلور اډو باندې تا ولې جهاد نه کوو خو داسې دی چې دا همیشه دوه مخې سیاست کوي همیشه پاکستان کې امن او پرمختګ غواړي خو په افغانستان کې بې امنیتي غواړي د افغانستان ورارول غواړي دلته دا شریعت افغانستان کې شریعت د پاره چغې وایي مګر دا شریعت په پاکستان کې نه غواړي ځکه چېرته کله تحریک طالبان پاکستان چې بیا هم هغه په یو رقم باندې خپله د استبلیشمنټ یا د پاکستان آرمی زه به د سویلین وینګ ویم هغه و خو د هغې باوجود ځکه دا ستا دغه بلګبند کړم خو د هغې باوجود دی بیا هم د تحریک طالبان د پاکستان هم طرفداریونه کړه د هغې چې هغه کوم شریعت غوښتو د هغې سره دې خپل غږ یو ځای نه کړو ځکه دا صرف د استبلیشمنټ او د پنجابي آرمی چې ورته زه یم دا د هغې چې هره پالیسی دا یو له په مخ باندې وړي او هماغه پالیسی دا بیا په افغانستان کې کاروي نو دا همیشه دوه مخې سیاست کوي دا د اسلام دپاره نه بلکې د خپلو مفاداتو یا ګټو دپاره چې موږ ورته ګټې وي او دوی ورته مفادات وي د هغې دپاره کار کوي تل د افغانستان یا د افغانانو په وجنه باندې غلی پاتې شوی او تل د پنجابي آرمی استبلیشمنټ سره یو ځای د افغانستان په ورانولو کې یو ځای شوی د هغوی سره او یو لاس شوی دی ورسره نو زه نورې خبرې نه کوم انشاءالله تعالی بله ورځ به بیا یو بلې موضوع سره به راځو ځکه نور ملګري نه وو چې هغه ما خو هلته هغه لینک ورکړی وو هغه لینک چې کاپي کړی وی بېرته د سر نه په سفاري کې اچولی وی بیا کولی شو ته موږ سره د سټوډیو ته راغلی وی خو انشاءالله تعالی بله ورځ به د یو بلې موضوع سره ځم ما ملګرو سره وعده هم کړی وه چې په راتلونکي پروګرامونو کې به موږ داسې تاریخ پوهان هم راخلو چې د افغانستان په تاریخ د پښتونخوا په تاریخ باندې به خبرې وکړي دا ملګري به د پښتونخوا او د افغانستان د دوانو لورو څخه به خو انشاءالله تعالی دا لږ وخت نیسي دا به کوو نو تر بلې ویډیو پورې هم په لوی الله جل جلاله سپارم خوشاله آرام او سوکاله ژوند لرئ خراسان صاحب لاس پورته کو هغه څه ویل غواړي هغه به وغوښتم بس بیا به دا وکړو بیا به بس کوو خراسان صاحب که ته څه ویل غواړي سره دې چې څه ویل غواړي هغه وکړه بیا بس کوو او زما فقط دا ستا دا یو شعر یو دوه بیته مې را په یاد دا به زه ویم دوستانو سره دا د بیرغ ورځ ده ملي ورځ ده نو شعر داسې دی چې دوه شعر دي چې کوم یو انتخاب کړم دا انتخاب کوم چې زه عزت د احمد خان یم لوړ همت د خوشحال خان یم هغه داسې دی چې زه عزت د احمد خان یم لوړ همت د خوشحال خان یم زمره لکه باچا خان یم نه داسې غلط شولې هغه داسې وایي زه عزت د احمد خان یم لوړ همت د خوشحال خان یم ننګ ناموس د هر افغان یم زه آزاد افغانستان یم نو ان شاء الله دوستانو پاینده کې بس به یو نیم شعر به یو خیر سره نو نور ځان څه خبرې نه لرم نو تاسو نه ډیره زیاته مننه بس خوشاله وخت ولرئ هر څه ته چې خوشاله آرام اوسئ بس مننه راساسې تر بیا هم په لوی الله سپارم